وړاندې کېږي په ډېره مینه د نوجوانانو احناف طلبه دیوبند له طرفه ټولو محبینو ته پیغام سوچ در سمینا د دیوبند وي سودی چیلان کړه سرګن وي بیا نوجوانان احناف ته مرازا مرازا بیا نوجوانان احناف ته مرازا سوچ در سمینا د دیوبند وي سودی چیلان کړه سرګن وي بیا نوجوانان احناف ته مرازا مرازا بیا نوجوانان احناف ته مرازا نوجوانان احناف ته مرازا دلته مونږ ساتو با اعتماد خلک